بسم الله الرحمن الرحیم. نحمد الله على توفیقه. ګورئ ملګرو، مخکې مونږه د اسعوجي ترکیب څه ذکر کا. اوس دې ځرا نحمد الله على توفیقه د دې به ترکیب منطقي ذکر کو. او کله چې تاسو ترکیب منطقي کوئ نو هغه تاسو په داسې نمط او په داسې نهج باندې کوئ. نحمد الله على توفیقه مرکب تام خبری متعلق قال است. باز نحمد محمول به حمل اشتقاق حمل ترکیبی حمل هو ذو هو. ضمیر درو مستتر موضوعات جزئی نزد متعارین و کل نزد متقدمین. الله علی توفیقه هر دو متعلقات محمول است. موضوع با محمول و متعلقات محمول قضیه حملیه ثنائیه شخصیه مخصوصه نزد متعارین و مهمله نزد متقدمین خارجیه بیتیه غیر معدوله محصله موجبه. ونسأله هداية طريقه وإلهام الحق بتحقيقه. وو عاداتی غیر زمانی، وو عاداتی غیر زمانی. نسأل محمول به حمل اشتقاق حمل ترکیبی حمل هو ذو هو. ضمیر درو مستتر موضوعات جزئی نزد متعارین و کل نزد متقدمین. صحیح ده. هو ضمیر متعلق محمول است. هو ضمیر متعلق محمول است. هدایت طریقه متعلق محمول، متعلق محمول. وو عاداتی غیر زمانی، وو عاداتی غیر زمانی. الهام الحق بتحقیقه بواسطه عطف متعلق محمول است. موضوع با معمول و متعلقات معمول قضیه حملیه ثنائیه شخصیه مخصوصه نزد مطهرین و مهمله نزد متقدمین خارجیه بیتیه غیر معدوله محصله موجبه. بیا ورته وګورئ، پیر ورته بیا وګورئ. نحمد الله على توفیقه مرکب تام خبری متعلق قال است. نحمد محمول به حمل اشتقاق حمل ترکیبی حمل هو ذو هو. ضمیر درو مستتر موضوعات جزئی نزد متعارین و کل نزد متقدمین. الله علی توفیقه هر دو متعلقات معمول است. موضوع با معمول و متعلقات معمول قضیه حملیه ثنائیه شخصیه مخصوصه نزد متعارین مهمله نزد متقدمین خارجیه بیتیه غیر معدوله محصله موجبه. او شده. ونسأله نسأله محمول به حمل اشتقاق حمل ترکیبی حمل هو ذو هو. ضمیر درو مستتر موضوعات جزئی نزد مطهرین کل نزد متقدمین. او ضمیر متعلق معمول است. هدایت طریقه گرا متعلق محمول وو عاداتی غیر زمانی. الهام الحق بتحقیقی بواسطه عطف بواسطه عطف متعلق محمول است. او پی رسیدی. موضوع با معمول و متعلقات معمول قضیه حملیه ثنائیه شخصیه مخصوصه نزد مطهرین و مهمله نزد متقدمین خارجیه بیتیه غیر معدوله محصله موجبه شوه. ترکیب تاسو ته یاد شي. په دې کې موږ دوره خواري بس نه کوو، بس ځکه چې تعظیم هم شروع دی او ورسره داب دی او ورسره ضوابط المنطق د استاد محترم هغه هم دی. نو دا درې واړه شروع دي، نو بس دا به صرف لږ سیاسي لږ لږ ورته وایو. صحیح شوه. ونصلي على سيدنا محمد وعلى آله وعطرته. وو عاداتی غیر زمانی، وو عاداتی غیر زمانی. نصلي محمول به حمل اشتقاق حمل ترکیبی حمل هو ذو هو. ضمیر درو مستتر موضوعات جزئی نزد مطهرین و کل نزد
متقدمين على سيدنا محمد. مركب راكز غير تقييدي متعلقي محمول است. واو أداتي غير زماني، واو أداتي غير زماني. عليه بواسطة عطف متعلق محمول، بواسطة عطف متعلق محمول. واو أداتي غير زماني. عترتي أجمعين بواسطه عطف متعلق محمول. بدي باري بوش. موضوع معمول متعلقاتي محمول. قضية حملية سورية شخصية محسوسة نزدي متأخرين ومبالغ نزدي متقدمين. خارجية بنتي غير معدولة محصلة موجبة. صحیح شوه. بس دغه دومره بس دی ښه. بس دا مې زر ځکه ویل چې هغه نوره به کوو نو دا صرف دومره ده چې بس تاسو زیات ته لږ څه راشي.